سیکیورٹی په حواله سره خو دا وایم چې موږ کوم اقدامات کړي دي د صوبایي حکومت په مدد سره لا په خپل وسایلو نه هغه نظم مطمئن یم. البته سیکیورٹی ټکی چې دی که نه دا د سیکیورٹی ټکی ډېر غټ ټکی دی او دا د فرد نه شروع کېږي. اسه ورته وایم چې دغه ریاست پورې شي دې باندې سړی ډېره تبصره څکه نه شي کولی چې که تاسو ووایئ چې یاره سل په سله باندې سیکیورٹی دی عامه خلک چا ته نه شي رسېدلی. ولې چې هغه تاسو ته پته دی چې پېښور ښار کې څنګه چل دی او پاکستان اسلام آباد کې څنګه چل دی او نورو ځایونو کې څه حالات دي. ٹھیک ہے سر چکم کمیٹے سفارشات کلو کم داغی اگر خبر اتر وی داغی حوالے سر بسر تاسو کمیٹے حوالے باند ہما مخکی وسو دا دی خبر او کڑا پدی بند تفسر اس سے کنے کم چمات سرکاری طور باندے لائی سے قسم دا سے لکھ پڑھ کے س شے نے دی راہ کمیٹے سے شے دین علاوہ سر دا سٹوڈنٹس چکم اس را دی دا کونسلنگ حوالے سر خبر او کے چکم بدی کے شہیدان شوی زخمیان شوی دی داغی دا پارا جس شوی تاس داغی نے مطمئن بالکل دا سے کار دے چے شہیدانو پارا چکم پیکج جو شہدا پیکج خوب ملا شوی دی خو منگا یو اکاؤنٹ نمبر اوس وایم اخبار کې مجاری کړی دی. منګه کوشش زما دا دی چې د شهیدانو لپاره زه هغه چې کوم دی د پاکستان په لیول باندې او نورې دنیا په لیول باندې نور هم څه کار وکړلی شم او دې نه علاوه ما یو لک روپۍ خپل له ځانه له جیبه ورکړی دي. دې نه علاوه داسې کار دی موږ بدلته یو یادګار تعمیرو یادګار چې کوم دی هغه زما له طرف نه صرف نه دی بلکې هغه زمونږ ټول پوهنتونونه چې کوم دي ټول یونیورسټیانې چې دي د خیبر پختونخوا سرکاري هغې وایي چانسلان دلته راغلي وو هغې وی چې موږ به تاسو سره په دې کې شرکت کوو او دا په ګډه باندې جوړو. سر سر دا سټوډنټس وی چې موږ له اے پی ایس د شهیدانو په شانتي پیکج زرا کې تاسو دغه ملاتړ وکړئ غوښتنه وکړئ. بالکل هغه موږ غوښتنه وکړې هم د خطونه مو لیکلي دوی لپاره چې کومه تمغې دي کومه اوارډز دي هغه دي هغه لپاره موږ لیکلی لیکنې کړي دي او تاسو ته پته دی چې دا خو موږ خپله خو نشو ورکولی. البته یو خاص ستاسو په ذریعه باندې کول غواړم دا کومه موږ ماشومان چې شهیدان شوي دي چې کوم کلو کې دي او کوم علاقو کې دي هلته چې کوم سکولونو باندې د دوی نومونه چې کېښودل شي.